خدایا د قام دشمن میراث خدایا د قام دشمن میراث کې نصف او نابود نسل ذات کې تر زمون خاوره په نجات کې او خدایا مړول کې لاس مات کې څوک چې زمون د پښتونخوا بربادوي درنو مرګرو په سره زمانه مخکې غزل شریک کړي زه به د سره یو نظم ګوټه کوم ته شریک کم د پولیس شوي زړه د درد سړي کې زغملی نشم د پولیس شوي زړه د درد سړي کې زغملی نشم نورې د زړه خبرې زړه باندې ساتلی نشم اجل مې خوري ځکه مې وینه په تودو راغلې نور مې د صبر دا ججونه په چودو راغلې اجل مې خوري ځکه مې وینه په تودو راغلې نور مې د صبر دا ججونه په چودو راغلې نور مخنیوی د نمرودخیلو د قوت کومه پاسم د ځمکې د خدایانو بغاوت کومه پوهه مې نه یم چې بد دي او که ښه روان دي د کلمې په نوم آزاد وطن کې څه روان دي پوهه مې نه یم که بد دي او که ښه روان دي د کلمې په نوم آزاد وطن کې څه روان دي زړه ته راتېر وطنه کله به دا وخت ووینم چې په خپل ژوند ستا د سیالۍ ځلنده بخت ووینم وطنه څو چې د سینه باندې لیوان ګرځي دا شوې ګټه به دې بېرته په تاوان ګرځي دلته قانون او عدلیه د امریت ښکار ده ځکه خو کل معاشره د لازمیت ښکار ده اخوا بدماشو او سرزورو له قانون بیل دی دیخوا مظلومو او کمزورو له قانون بیل دی نو د سپریم کورټ قاضي صاحب ستا ساګانې هم بل سره غوټې ښکاري قاضي صاحب ستا په ګورګوړي هم د چا ګوتې ښکاري د سپریم کورټ د مخې ته له میزاني کوزه کا یا دې د دواړو اوبو ګاو شیرواني کوزه کا او دې سملو کې ناس غټخېږو مو آئنده وکړو دې سملو کې ناس غټخېږو مو آئنده وکړو دې قانون سازو مو دستور پاباسي وکړو دې مقدسو ایوانونو نه غوجل جوړ وي د واده کور وي پکې هر وخت غوبل جوړ وي که اپوزیشن دې په شوم سبزي منډۍ جوړه کړي د اقتدار خاوند دې هم مجلس ته منډۍ جوړه کړي نو دې له نامزدې وکشې ستا د مرګي شور وګرځه د اسمبلۍ په څه کرسۍ در پورې ور وګرځه او باچا له تا که څوک هیله لري نو بد به کوي دا کام کستانه څه ګیله لري نو بد به کوي خواره د بل په اشارو لکه لولک ګډېږي لکه شادو د مداریانو په ډولک ګډېږي او د هوستګي شاعره خدای دې موندو باسه د هوستګي شاعره خدای دې موندو باسه د یار د ځنې اننګونه دې دا شونډو باسه د بیدارۍ په ځای دې دا بچي په خپو مین کړل څوک دې په حال څوک دې په شونډو اننګو مین کړل منم چې تا ته د دروغو تر شا ژوند خوږ دی خو ما ته سپینو ویلو کې دا خوند خوږ دی او پولیس صاحب صحیح به بادران پکرېله وایمه زه دې پرې مړ شم خو دلته به ده نه وایمه چاته چې ځای شته نو هغه ته به خپل پیر وایم دا مې ایمان دی چې خنزیر ته به خنزیر وایم د انبیاو وارثانو ته سلام کومه د انبیاو وارثانو ته سلام کومه د حق پرستو علماو احترام کومه خو دا بعضې مولایان مذهب ته زیان رسوي دغه د دین په جامه پټ دین ته نقصان رسوي دغه ناحق زه ټوټې ویشلی یم دین د فرقو په اره باندې سیللی یم دا د فرقو په زنځیرونو کې بندي چا کړم ته بریلې دې پنجپیري زه د یو بندي چا کړم شرخوښې نه مالیا شه ښکلې ګلستان تیار کا ګینې دوزخ تلو ته زموږ نه مخکې ځان تیار کا او الله دې دې چې صاحب نم سا پټک وباسي بیا نشته وروړې الله دې چې صاحب نم سا پټک وباسي دا چې په ګیره لاس وهي تصفونه ټک وباسي دا چې روان دی او په لاسو کې پنسي اخلي دا په ډوره چې په روغو کې پیسې اخلي
بشر نه بل دی خو د زړه کور کې شیطان ساتي چینجي یې وخوره چې پردي کورونه روان ساتي جمهوریت د صحافت په کالو ښکلې ښکاري یو صحافي د حقیقت په کالو ښکلې ښکاري دا ځینې صحافیان په خوله ګونګي کړې ربا که هدایت نه اخلي وخت یې د مرګي کړې ربا دا په چینونو چې لګیا وي ضمیرونه پلوري د څو روپو په بدله کې ایمانونه پلوري غواړم چې ټول د مظلومو په سره ډال جوړ شي د کونډو رنډو خویندو میندو د سره شال جوړ شي او اوس په آخره کې ګناه کبیره کومه جرنیل صاحب تا سره پټي مناظره کومه اوس په آخره کې ګناه کبیره کومه جرنیل صاحب تا سره پټي مناظره کومه د جان امان غواړم یو څو پوښتنې عرض دي زما مهمه نه په جمهوري نظام کې فرض دي زما دا درته څوک وایي حکومت واخله چوکۍ سنبال کا بادر لاشه سرحداتو کې څوکۍ سنبال کا په مشرقي کرښه د هند دپاره قهر جوړ شه زړونه مو وګټه د کام دپاره قهر جوړ شه پاکستاني یم شپېلې مې د تندي لرې کا د وطندارو د مرۍ د پیژندي لرې کا سجادالدین سر پتلی چغه پر حق پورته کړه زری په ډار کې بلا ردن الحق پورته کړه زری په ډار کې بلا ردن الحق پورته